اوس دلته غټه خبره دا ده لوی خبره دا ده چې دا خلق سره ولې خکېږي. ډیر مسلمانان دې خبره باندې خفش چې دغه مولا صاحب خو قرآن کریم لولي بل سویم نه او یو چاته پې خیر رسیږي نو تاسو د هغه ولې بد وایئ؟ زما دا خبرې چې څوک اوري اول دې په غور واوري بیا دې د دین په میزان کې وتلي پس د هغې دې ووایي چې یا ښې دي یا بدې دي. نو ګوره دم به نو قرآن نه به انکار نه کوو موږ مسلمانان یو الحمدلله. د پاکستان نه چې راتللو نه مخکې ګیرې پوره وه چې دلته راته نو د ګیرې نه د جامو د وینځلو برش جوړ کړی دی. عزتمندو د دې درس سبب او وجه هغه دا ده چې یو څو ورځې مخکې پاکستان ته او بیا اسلام آباد ته د عراق د کردستان یو ملا راغلی و او اوس هم شته شاید چې تللی وي. ملا علی الکلک الکردستانی بعضی خلک ورته د ترکیه وایي د ترکیه نه دی. اوازه وه چې پېښور پېښور ته هم راځي نو ډېرو ورونو ټلیفونونه کول بلکې د بهر نه زموږ بعضی ورونه په عربي ملکونو کې وو هغوی هم ټلیفونونه وکړل چې داسې یو ملا دی او څوک چې ولا کم معذوره ورولي کړون دي که شلي که اولاد نه وي که کوڼي که په خوله باندې ګونګي چاړی دې ټولو ته الله رب العالمین د ده په دم باندې شفا ورکوي. نو ډېرو ورونو دغه تپوس کو د دې د وجه نه دا څو ورځې ما خپله په دې مسله باندې او دې سړي باندې پوره تحقیق وکړ والحمدلله د دې څو ورځو معلومات او تحقیق نه وروستو موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې ملا علي کردستاني یو ګڼکپ یو غلط او یو داسې سړی دی چې هیڅ علم نه لري. ډیر مسلمانان دې خبره باندې خفش چې دغه ملا صاحب خو قرآن کریم لولي بل سویم نه او یو چاته پې خیر رسیږي نو تاسو د هغه ولې بد وایئ؟ عزتمندو زموږ او ستاسو دین دا په تحقیق راغلی دی. زمنګ دا قران کریم دا مبارک احادیث دا بخاری شریف دا مسلم شریف دا نورو کتابونو دې هر یو کتاب کې سندونه ذکر دي. زما استاد معلوم دی داغه استاد صحابي ته ورسي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسي د سې قران کریم مونږ په سند محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا رسول دادم غره چله دا نه معلومه ده که علما زما دا خبر اوري اهل علم هغه په دې پويږي چې کله په سند کې یو سړی راشي هغه مجهول الحال مستور الحالم هغه ته ویل کیږي اسباب د طعن پراوی کی لس دی. یو پکی جہالت دراوی دی دراوی پتہ نہ لگی گی چتسنگ سڑے دے جہالت دا مانا د خوالی د بدوالی د رشتنی والی د دروغ جنوالی د نیکمالی د بدملی د دی د دی سڑی پتہ نہ لگی نو د دی سڑی نہ با حدیث نہ اوری د دې سړی نه به دین نزده کې ولی سړی مستور الحال دی عقیدې پته نه لګي چې شیعه دی که سنی دی
یب سنیانو کې قبر پرست دے پیر پرست دے کم واحد دے دا پتہ نہیں لگی رشتینے دے کہ دروغجن دے نیکمل دے کہ بدمل دے عادل دے کہ غیر عادل دے چکلا دس راوی مجهول راوی براوی کی جہالت راشی مستور الحال شی مجهول شی دا غعین او ذات نہ معلومی گی پا اتفاق دا طول علماؤں د دسی راوی حدیث یعنی روایت نہ قبلیگی نو چکل زمن پا دین کی د دسی سڑی چی د رشتنی والی د رغجن والی د خسڑی توب د بدوالی د عدالت او غیر عدالت پتے نہ لگی او حدیث نہ قبلیگی د دسی سڑی نہ علاج کول د دسی سڑی نہ دینی زدکڑا کول دی تا روحانی علاج ویدانا روا دا یو طبی علاج دے دنیای علاج دے اغب اسباب ولاری لکستن دا دوائی دا ٹیسٹون دی لیبارٹری دا اغد یو کافر نہم تکولش روحانی علاج دا دی اسباب نمعلومی گی اللہ پا کی اثر اچھے پا دی دم کے خو اللہ با دا ہغا چا پا دم کی اثر اچھے چھے سڑے نے کملی اس دا سڑے نے کملی خکاری نا د سړی هیڅ د عقیدې پته نه لګیږي نو ځکه د داسې سړی دم ته ورتلل غلط کار دی. بله وجه د دې سړی معلومات هم شوی دی چې دا څومره اوبو کې دی په کومه پایه کې سړی دی عدالت او غیر عدالت معلوم دی یعنی سړی مشهور دی چې ګڼکپ دی. یوه واقعه په سن 2017 کې 2019 کې پا عراق کی او زنانا دا ترالا او دا اغی زنانا اولاد نکیدل او دو تا علاج خودا چی دا دی زنانا علاج دا دے چی دا با ٹیشو پیپر خوری کاغذ چی کم باندی لسونا وچی گی پاکی گی ٹیشو پیپر با خوری نو دی زنانا تا با بچی ورکڑیش اغا زنانا پا اتیش تو رزو کی د یوول سو نه زیات کاغذونه وخوړل نو بیمار شولا اسپتال ته یوړل ډاکټرانو چې ټیسټونه او معلومات وکړو چې دا د سکړي دي کاغذونه دي خوړلې دي وای دا خو د اولاد د پاره مولا علي کردستاني راته د طریقه خودلې و نو په هغه وخت کې حکومت په د پابندي و لګول چې ته خلکو له فایده نه ورکې الټه خلکو ته ضرر او نقصان رسي. بلا وجہ دا سڑے غیر عادل دے خس سڑے نہ دے پس سن 2020 کے مدینی منورے تراغ او الت یو سڑے تیار کرو سڑے بناو ددا جال دے دسر یو نیٹورک دے خپل کسان دی خپل یو طریقہ دا ویڈیو جوڑی سڑے بناو دو تا ویلو چه تا بزان رون کی او دمر دمر کلون بایاده چه دا دین زرون دیما راغ دم پیوا چه ویدوی و تا لگولی و اغا سری ویلی الحمدلله زبینا شم حکومت چه کل تبتیش وکاو چه سری خو بیناو او درامه دی سری وکڑا نو پسند 2020 کی مدینه منوره کی شرطا یعنی پولیسو دی گرفتار که وسم پنیٹ بانی دا خبر شتا چی مولا علی کردستانی التا پا دا دفاولا گی دلا دا پراد در تاو تا سوی تقریبا 420 برازی دا دوکی دا تیرستلو دا گنکپی توب دفا پی ولا گی دلا یو سو رزی دا اگوی سر پا جیل کیو پس دا اغین راوشار لیشو خو پا مدینه منوره بانده دی بنده ممنوع دی دا دا داخلا بنده دا الحمدللہ حرمینو کی علماء شتا دا دی طول امت رہنمائی چی کئی دسی علماء پا کشتا دے دا دی طول دنیا ملکونا علماء امدر علماء تگوری دا اغا زین قرآن و حدیث را پر شوئے دے پا اغا خاور اللہ قرآن نازل کا او مغل تخپل نبی را ولی گا علیہ السلام او امل تا دفنش دا اغا زی طول علماء او فرمائل چی دا سڑے غلط تے چکل دمر علماء دا چاپ بارکی اوئی
چې دا سړی صحیح نه دی نو دا غیر عادل شو، دا څه شو؟ غیر عادل. ورپسې په سن 2020 کې بیا د ترکیه ته لاړه، د عراق نه چې کله دی وتښتېده، د مدینې نه چې وتښتېده لاړه ترکیه ته. هلته دفتر کولاو چې زه د ړندو د شلانو د ګونګیانو د کڼو د چاړاګانو علاج کوم. هلته پې حکومت خبر شو چې دا فراډي دی، ګڼکپ دی، دوکمار دی. هغوی پې چاپه وکړه، دی نو د دوه کسان گرفتار شو او دی د هغه ځای نه م راوتښتېده. نو ځکه خلک وایي د ترکیه مولا، یعنی د ترکیه نه دی مفرور دی، د ترکیه په قانون کې دی مفرور دی. خلکو ته په ساده پښتو کې مفرور وایي، مفرور نه مفرور دی، راتښتېدلی دی. نو دا د ده عدالت دی چې د ترکیه علما، د عرب علما، د عراق علما دی نه مني، د ده دینداري نه مني او علم ده نه دی کړی. ګوره، نه قاري دی، حافظ قرآن نه دی، عالم هم نه دی. ډاکټر ورته ویلی کېږي، پی ایچ ډي ورسره نشته دی، ایم بی بی ایس یې نه دی کړی. دا ټول پراډونه دي، دوکې دي. دې د وجې نه دی په دغه ملکونو بند دی. نو ده د موقع نه فایده واخیستله چې راشه د پاکستان خلک لږ غوندې د دم درخې نه، د زیارت او مزار نه، د پیر فقیر نه متاثره دي. دلته به زما کاروبار وچلیږي، زه به دلته روان شم. خلک دا خبره کوي چې دی پیسې لالي. د ده د خپلې خولې اقرار دی چې زه دومره پیسې ګټم چې په یو ورځ کې 6 میلیونه عراقي روپۍ زه ګټم. 60 لاکھ 65 لکھ روپۍ زه د عراق په یو ورځ کې ګټم. دا دومره سفر یې دی په څه باندې کوي؟ تحفې ولا ورکولی کېږي، خلک یې راغواړي، خو په ویډیو کې نه ښکاري. د ده کسان دي پیسې علي او ډیمانډ دی، نه کوي مطالبه. یو سړی دی چې راشي خامخا ولسه څه ورکوي. نو ده دا موقع وګڼله چې په پاکستان کې خلک، بعضې خلک ټول نه، ښه عقیدو والا هم پکې شته الحمدلله، بعضې خلک د قبرونو نه، زیارتونو نه، پیر فقیر نه، پیر مرید نه متاثره دي، د دم درخو نه. راشه دلته اټیک وکړه او دلته لاړ شه. بله خبره دی چې په عراق کې د څه کار کوو؟ دی په جومات کې خادم و. د جومات د خادمۍ نه یې په دې باندې وویسته چې د خادمي صحیح نه کوله. نو هغوی ورته وویل چې ته پیسې آرامې علي، غیر حاضري کې کار صحیح نه کې. د جومات نه وویسته، د هغې نه پس د ځان ته نوم ملا کېخوسته. ګورې، عربو کې د ملا لفظ نشته، هغوی عالم ته شیخ وایي. شیخ ملای دې دپاره په ځان کېخوسته چې ملا عجم خوښوي، ملا صاحب، مولانا صاحب، مولوي صاحب. نو په عجمو کې د ده دا بازار چلېده، د دې دپاره یې ځان ته ملا علي کردستاني نوم کېښوده، ملا. کنه د یو مدرسې نه هم نه دی فارغه، عالم نه دی. بله، د ده دا طریقه چې ده، ټیک د دې د قرآن آیاتونه وایي، درې آیاتونه وایي. یو وننزل من القرآن ما هو شفاء، دویم یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. دغه دوه درې آیاتونه دی وایي. دا طریقه خلاف سنت ده. ولې؟ په دې باندې به ځان پویه کوو. زما دا خبرې چې څوک اوري، اول دې په غور واوري، بیا دې د دین په میزان کې وتلي، پس د هغې دې ووایي چې یا ښې دي یا بدې دي. هسې نه چې یو سړی جذبه کې راشي او ووایي چې یاره، و ملا صاحب خو قرآن آیاتونه ویلي، ستاسو د قرآن سره نعوذ بالله دشمني ده. نه نه، مشهور حدیث دی د بخاري شریف په ټولو کتابونو کې شته. صحابي په یو سړي باندې چې لړم چې چلې و، کوم سورت لوستلې و تاسو وایې؟ سورت فاتحه وزلې پې لوستلې وه. دا د دم سورت دی او هغې ته رقیه د دم سورت ویلی کېږي. معوذتین اخری دوه سورتونه به نبی علیه السلام یا درې سورتونه په ځان د دم د پاره لوستل. خو آیا کوم صحابي چې هغه کس دم که وزله په سورت فاتحه او الله خکه، آیا هغه صحابي به کلی په کلی، وطن په وطن ګرځېده خلک یې دمول؟ نه. آیا هغه صحابي له خلک کور ته بیټک، له مدرسې، له جومات، له راتلل
او هغه په دمګری مشهور نه په صحابهو کې ما ته وخایه کم صحابي دمګری و دا قران دا وی په خله کې زمنګ نه ډیر اثر د صحابهو په معاشره کې راندو عبد الله ابن ام مکتوم چې د نبی علی سلام د جمعات مؤذن په سترګو باندې ړوندو قران کریم کې هغه ته اشاره شوی د عبس و تولا سره اگر رون دے قرآن کریم شتا نبی علیہ السلام موجود دے صحابہ شتا خو نبی علیہ السلام اغبان دے قرآن کریم نو لستلے ولی بیماری دے اللہ دے طرف امتحانی اللہ بیماری پا منگرا ولی امتحان دے کلبم خکئی کلبم نخکئی کلب دوائی سر خشو کلب پا دوائی سرم نخکی گو دے سد پارا دے امتحان دے پارا نو گورا صحابہ کرامو کی معذور ہو گوڑان صحابہ کرامو غوگنو بانی کانو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما رستوڑن شویو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما رستوڑن شویو لیرو صحابہ کران دا صحابہ کرامو چرتا آگوی کی دسی کس نو چڑان دے دم اول نو گورا عزت مندو زان با پدی بانی پویا کو بل خبر ادا دا چی خلق کوئی چیر دا با کرامتی سبی کرامت اللہ بدت یو کرامت ورکڑی او اللہ بدت پا دم سر خلق خکی کرامت اللہ چالا ورکی نیکمل انسان لہ ان اولیاؤه الا المتقون اللہ قرآن کریم کی فرمائی دا اللہ دوستان سوک دی تقوی دارا دا پاکستان نا چرات للو نا مخ کی گیرے پورا وا چی دل ترات نا دا گیری نید جامو دا منزل و برش جوڑ کڑے دی اولیاء اللہ دا سے کبائر گناہونه نه کوي ګیره وړه کول کبیره گناه ده اولیاء الله پردیو خزو ته نه ګوري دل خزی راځي او دسی وته نه وای چې زدر باندې دم اچو مو دا مخ دې پټکا دسی مو ته نه وای نو ګورا ولی خو نه دی خو څه دی یو طریقې جوړه کړې ده اوس دلته غټه خبره ده دا لویه خبره ده دا چې دا خلق سره ولی خکیږي دا خلق سره ولی خکیږي زما عزت مندو عقل من خلق استی په خبرو باندې پوی گئی الله رب العالمین تاسو ته سمج در کړی دی او دا ټول چې دی مشهور شوی دی د سوشل میډیا په ذریعہ باندې د فیسبوک انټرنیټ د یوټیوب په ذریعہ باندې مشهور شوی دی نو څوک چې دا استعمالی په دې باندې پوی گئی زه تاسو ته په ګرانټۍ باندې وایم چې د هر ویډیو وګورئ هغه ویډیو کې د کټینګ کړی دی یو سړی ولراولی پا غوگونو بانی کونی دا دری آیاتون پی دی ولولی او بیو تا دی غوگونو تا لاس دسی که پڑک ورکی و تا وی اوری کنا اوری چی لاسو تا او پڑکی نو آغا سڑه و تا اول زل که وی چی ناورم نو بیو تا وی چی اورم دسی که و تا دا لاس دونه دونه اورم دا لگ لگ آغا دا مخ که نا اوری نو چی سنگ آغا وی چی لگ لگ اورم دسی دا لاسو تا دسی که نو دیو الله اکبر الله اکبر الله اکبر بس باقی ویڈیو کٹ شو اخوا سو شو سڑی نور اور دل وکڑا گنگا ولا راولی گنگا ولا سکی راولی چ گنگا ولا کلا راولی گنگ دے پخلا باندی چاڑا دے آیاتونه پی ولولی چ کلا پد باندې آیاتونه ولولی وتوی خبر وکا خلا کی ولا گوت ورکی الله اغوی اللہ دسی نیم مات گوٹ اللہ ہوئی پا نیم عجب بانگی اللہ ہوئی زما عزت مندو ما چی سمر لی دلی دی تاسو بم لی دلی دیر پخلو گنگیان اللہ ویلش زد تخپلا یو دو مدرسی واقعا ویم منگ چی کلا سبق ویلو دو مدرسی طالبانو منگ سر یو طالب العلمو پا مدرسا کی اغوی چی دی جب بندی دلا تت تت بے کول جب کی لکنتو خود تتوالی سرا دغ سڑے چو اذان بے صحیح کو اقامت بے صحیح کو خبرو کی ببندی دا نو گورا دیر دا جبو چاڑاگان شتا چی اللہ ویلیشی سکو ویلیشی اللہ اللہ ویلیشی نو جی سنگا اغوی اللہ نیم گوندی بس دیو اللہ اکبر اللہ اکبر مبروک مبروک مبارک مبارک باقی ویڈیو کٹشو نوری خبری اکڑوی نکڑلی نور خبر نشته و مسلمانانو د دهره ویډیو وګورئ او چکه کوي چې کله د کانه ته لاسونه پړکولې دي داس پړکې ورک وته وای اوري هغه وته وای نه اورم بیا چې دویم ځل دسی پړک ورکې ډیر جوخ دی غوګونو سره داس چې وکی
وته وي اوري هغه ته د الله ست دي سي لګ اورم نو چې څنګه هغه وي لګ اورم کنه دی وي الله اکبر الله اکبر مبروک مبروک مبارک باقی خو ویډیو نشته چې څومره واوریدل دا لګ لګ خود د مخ کې نه اوریدل ډیر کانه لګ لګ اوري ډیر ړاند شته دی ډیر ړاند چې هغه د انسان سوره ویني خو انسان پوره نه ویني د ړاند هم شته دی مکمل ړاند نه کانه د سشتا او ګونګیان اکثرا تاسو په کورونو کې وګورئ د هر چا کورونو کې به ګونګیانی الله ویلی شي څه ناڅه ویلی شي که پورې ونه وی نیم ویلی شي نیمې نیمې خبرې کولی شي دقه یو ټکی د دې راوباسي الله او بیا باقي ویډیو کړ شي ورته وایي واحد هغه صحیح نه شي ویلی هغه په هغه ګونګۍ ژبه نیمې ووایي بیا هم دی وایي الله اکبر ورته وایي اسنین هغه اسنین صحیح ویلی هم نه شي دی بیا هم خلکو ته وایي الله اکبر باقي ویډیو کټ ته اخوس نشته دی اوس پورې زما عزتمندو چاو دا ونه ویلی چې یاره موږ دله ورغلي وو او دا د دومره کالو کوړو یا ړوندو یا ګونګا وو چاړه وو او دا چې دی اوس هم شوی دی دای خبرې دي خو سوشل میډیا ده په دې دور کې هر څه په کیمره کې راځي په ریکارډ کې راځي چا دا ونه ویلی د دې برعکس پرون د یو پښتون ورور ویډیو ما وکتله په دې سوشل میډیا شته دی هغه ویلی چې ما دا ورور بوتلی وو اسلام آباد ته پښتون دای نوم دی د شناختی کارت دی په شناختی کارت کې وته معذوره لیکلی ده معذور هغه زه وته لیکلی دی هلته م بوته په خوله باندې ګونګ دی وایي ده ته وویلې الله دمې که وایي دا الله ده د مخکې نه ویلی شو او وی ویلې چې هیڅم نه و او مخکې حالت کې دی چې کوم حالت کې ما ورلوستی و او رامې وسته نه جوړ شوی دی او نه د خبرې کولی شي مخکې زوړ حالت دی ګورئ عزتمندو نو دې په دې ویډیو کې کټ کوي اخوا پته نشته دی چې سړی روغ شه که روغ نشي بله خبره دا ده زما عزتمندو چې دې زمونږ د خلکو په ذهنونو کې دا ور اچوي چې قرآن صرف د دمونو کتاب دی او ما چې کوم آیات ولوست هغې کې الله څه فرمایي هدن للمتقین د متقینو دپاره هدایت دی هدایت به دې کله راوځي چې ترجمه تفسیر درس تدریس شروع شي البته هدایت راوځي نو دا د خلکو په ذهنونو کې ور اچوي چې دا صرف د دمونو کتاب دی همدغه شانتي پېښور کې د اعلان کړو چې 13 نومبر دی بیا 14 شه بیا 15 شه د اسلام د کراچۍ نه تاسو د مشرق ټي وي ویډیو وګورئ د کراچۍ نه خلک راغلي دي د بلوچستان نه راغلي دي د ډي آی خان نه راغلي دي د ملک د هر ګوټ نه د سوات نه د ایبټ آباد نه پوره کوچ 33 کسان ړاند راغلي دي او دا سور چې دلته انتظار انتظار او د دم دغه ګڼکه پیتوب ولاړه ایسته وتښتېده څو دلته نه راته وته پته وه چې دې صبح کې الحمدلله خلک د دین نه ډېر خبر دي په دین باندې مین خلک دي د دوی مخکې ګڼکه پیتوب دوکه نشي چلېدلې نو زما عزتمندو نه زموږ د قرآن سره دښمني شته موږ د قرآن پیروان یو په دې قرآن کریم خفه یو ځکه دا خبرې کوو د دمم خلاف نه یو قرآن کریم د باطینی امراضو د ظاهری امراضو شفا ده خو صرف دمونو د پاره نه دی راغلی درسونو د پاره تدریس د پاره ګورئ د سلور امامان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام شافعی امام مالک امام احمد ابن حنبل رحمهم الله او صحابه راواله او نبی علیه السلام آیا دوی د دین د خدمت چې کړی دی دای د دمونو په لاره کړی دی که د درسونو په لاره کړی دی د دین د خدمت چې کړی دی د دمونو په لاره کړی دی که د جهاد په لاره کړی دی د دین د خدمت چې کړی دی دمونې کړی دی که قرباني ور کړی دی په دې باندې ځان پوه کو آیا نبی علیه السلام دمګرو چې خلکو باندې ګرځېده دمونې کړی دی ړانده د هغه په صحابو کې وو معذور وو هغه په نه دی ګرځېدلی نو ګورئ د دین کاروبار جوړول دا طریقه غلطه ده دا څه ده طریقه غلطه ده بعضی خلک چې ځان ته ښه موحدین وایي په دې وخت کې هغې هم لګیا دي دمونه اچوي او دې نه کاروبار جوړ کړی دی موږ په هغوی باندې مخکې هم ردونه کړي دي او اوس هم وایو چې دا طریقه غلطه ده دې دپاره باقاعده کېناستل او خلک راتلل او د دې نه کاروبار جوړول او د خلکو ذهن په دم جوړول چې یاره بس دم دی او دم دی ګوره د خلکو ذهن چې تا په دمونو باندې جوړ کړم په دم کې خو ګرنټي نشته چې ښه به شي خو دم دی الله بیا ښه کوي یورجا له شفا د شفا امید پکې دی صرف چې دلته ښه نشه دې دمګري له ورځي د سره ښه نشه
قبر پرست لو ورزی زیارت لزی قبرونو لزی غارونو لزی کانی پزان بانی مگی د خلکو ذهن په الله باندې جوړ کئ د خلکو ذهن داسې جوړ کئ چې قران تعالی او مال ټول لراغله دي یوازې مولا علی کردستانی لنه دی راغله چې هغه په خلکو باندې وي قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس قل يا ايها الكافرون قل سمع هذا اوایا اوایا چاته وي تاته وي ماته وي موږ ټول مسلمانان با دم کو زان باندې به قران لولو سمرم چیز ده دي په زان به دمو بچی بم په دمو د دم نه انکار نه کو ته دې مولا سره زمون سره ذاتیات هم نشته نه زمونږ سره دکانداری خرابه کړې ده موږ دمګری نه یو الحمدلله نه تعویزونه کو نه منو نه د سختونو والایو نه د دمونو والایو دم منو خو دم ته کاروبار نه وایو نه دمونه کو صرف ځان دمو خپل بچی دمو نو زمونږ سره کاروبار نه دی خراب کړی نه زمونږ کومه مخه والی ده و صرف پا امت خفکیگو پا مسلمانانو بانی چه دا دوی دین و سر خرابیگی دا خلق و ذهن بل طرف تلالا پا دمونوی ذهن جوڑ شو چه دا سر خنشو بل لبزی سبابا یو کافر دمگر را پاسی شیعه برا پاسی قادیانی برا پاسی سو بی نپی جنی حقیقت نبی نی خبر خکلی گیر بی پریخی او خلق پا دا آغا خلق و عقیدی بخرابی کی خلق و تا با پغارو کی تاویزون وروا چی د خلکو ذهن به په قبرونو باندې جوړی نو موږ سره د امت مسلمه غم دی و مسلمانانو دم وایه قران وایه چې څومره دې زده دی دا اوایه خاص کر سورۃ فاتحه وزله آیات کرسی دا اخیری درې سورتونه دي او داسې نور به دې سزده دا په ځانم وایه په بیمار باندې وایه الله نه د شفا امید شته دی الله به د چا په خوله کې اثر اچولی شفا به ورکوي خو په دې پسې مه ګرځه څومره مسلمانان وکړې د لاړل هلته انتظارونه سل دلته په سوونو خلک په انتظار بله خبره واورئ مسلمانانو زمونږ په دې خلکو کې یو رواج دی چې یو شی د بهر نه راشي بارنی بار ملکي شی ډېر خوښوي د ملک شی چې دی څوک نه خوښ که ملک یو کپړه هم جوړه شو څوک یې نه خوښوي خو بار ملکي کپړه که ملک یې موبایل او ګاډی جوړېده څوک یې نه خوښوي بار ملکي خوښوي نو دا سړی بار ملکي دی نوم پی دو کورت پروت دی چو کردستانی دی عراقی دی و ترکی دی خلقی پی دی بانی خوخی دل تستاسو جید جید علماء شتا دی دا اغوی نتا پوسو که اغوی بم دتا داوی چی دا غلط کار دی پا 1970 که واقع واوری منگلا نو پیدا شوی دسی وقت دی 1970 که دا جرنل یحیی خان دور دی مارشالا دا فوجی نظام دی پا دی وقت که پا اندونیشیا که په انډونیشیا کې یو زنانه پیدا شوه زهرا فونا یې نوم و زهرا فونا هغې زنانه دعوه وکړه چې زما په خیټه چې کوم ماشوم دی دا مهدی علیه السلام دی مهدی دی دا مهدی به راځي اخره زمانه کې او دا چې دی اذان هم کوي په دې خیټه کې او تلاوت هم کوي دا خبره خوره شوه په انډونیشیا کې د انډونیشیا چې کوم صدر و سوهارتو سوهارتو چې دی اغم د دینه متاثرش صدر سره د خزی د زنانه سره ملاقات وکړه زهره فونا سره وږي ول په خېټه کې خو ده د خېټې نه د تلاوت اواز هم راوته د اذان اواز هم راوته په هغه وخت کې چې کوم د ملک نایب صدر و ادم مالک هغه خو خپل کور ته وغوښتلو اکرام یې ولو کو مېلمستیا یې ولو کړه دا ملا علي کردستاني دا زموږ د وزیرانو راغوښتلی دی نو دغه خزه زهرافونا انډونیشیایي خزه وه دا د ملک چې کوم نایب صدر و ادم مالک اگر او وغوښتله هغه هم ورته غوږ کېښوده د خیټې نه د اواز د اذان او تلاوت راوت د ملک چې کوم مذهبي وزیر و د مذهبي امور محمد دلچل په نامه باندې محمد دلچلن هغه محمد دلچلن هغه چې غوږ کېښوده د خیټې د دې زنانه په دې خیټه باندې اواز د تلاوت راته اذان تی راوته هغه وویل چې یاره دا ممکنه ده ولې امام شافعي رحمت الله علیه د مور په خیټه کې وایي درې کاله ایسار شوی دی درې کاله پس پیدا شو نو دا خو مهدي علیه السلام دی دا ممکنه ده چې د مور په خیټه کې اذانونه وکړي خبره خوره شوه پاکستان ته راورسېد نو دا خلک خودي دغه شان دي په هغه وخت کې ګراني ډېره زیاته وه خلک د ډوډۍ په غم کې وو هر څه بره ختلي نو حکومت غوښتل چې د عوامو د مخه واوړي د دې ارتالونو د دې جلوسونو نه ګراني د ډېره زیاته د دینه د مخه واوړي او بل طرف ته شي څه شي بل طرف ته لاړ شي
نو دا خزیرا دعوت کړه په سرکاري اعزاز را اوغتل پاکستان ته. پاکستان ته چې رااله کراچۍ ته رااله د وزیرانو له روټۍ ګانې که یو وزیر سره میلمنه ده او بل سره او بل سره او بل سره علماو نه تپوس وکړو خلکو چې موږ څه وکړو په دې په باره کې لکه د دې علي کردستاني په باره کې علماو نه خلک تپوسونه کوي. دو جید علماو د حنفي مذهب والا مولانا احتشام الحق تانوي او مولانا شفیع اوکاړوي دا دواړه علما راله او د دې زنانه په خیټه باندې غوږ کېښوده. اذان هم تېراوته تلاوت هم تېراوته دواړو بیان جاری کړ چې بالکل مهدي علیه السلام دی او بس وخت رانږدې دی او راځي چې دې په خیټه کې پروت دی جمع ورپسې کوي. د جمعې ورځ راله د جمعې ورځ راله په هغه وخت کې د کراچۍ د ټولو خلکو تعداد تقریبا 15 لکه ته رسېده. دا خلک اکثری راووته په لکه او خلک او دا ښځه د جمعې مانځه ته مخکې شوله. دې د جمعې مانځه ته مخکې کړله محراب کې ودرېدله او سیده سم لاستله چې سم لاستله خپې قبلې ته وغځولې سم لاستله او دا مایک دا د سټېنې راوړه دا مایک د خپو په منځ کې کېښوده ځان ته ځکه چې مهدي علیه السلام دلته آوازونه کوي الله اکبر یې وکړه قرت یې وکړه جمع یې ورکړله جمع چې خلکو وکړله خلک خوشحاله چې یاره مهدي علیه السلام پسې بس جمع وکړه بختور یې ورسېدلو زیاته ځکه بار ملکي ښځه وه که نه زهرا خونه. د هغې نه وروستو یو وزیر دې ته روټۍ وکړله خو زه شاهي روټۍ وه دې باندې به ډېره شوې وه خېټه یې خرابه شوه چې خېټه خرابه شوه هسپتال ته یې وړله. ډاکترانو خو دا مسله نه منله هغه ویل دا ممکنه نه ده چې ماشوم د مور په خېټه کې اواز وکړي او بهر راووځي دا نشي کېدلی. ا ډاکترانو وسې پې کولې چې دا پسې طریقه باندې قابو کړي چې دا څه مسله ده. نو هلته یو کالج داو میډیکل کالج په نامه باندې په کراچۍ کې د داو میډیکل کالج ډاکتران په دې باندې پوه شو. کله چې هغوی معاینات وکړل نو دې د خپو په منځ کې په خپله شرمګاه کې سره نږدې دلته وړوکی ټیپ هغه تړلی و ځان پورې. په هغه وخت کې وړوکی ټیپ ریکارډ دا د سره په پاکستان کې چا پیژندنه ځکه په پاکستان کې دوه شیزونه و ریډیو او ټی وی. نو دغه علما کرام غریبانان چې کوم خطا شو د مولانا احتشام الحق تانوي صاحب او شفیع کاړوي صاحب دویم ګرم نه و ځکه وړوکی ټیپ ریکارډ چا نه و لیدلی ټیپونه خو غټ غټ و دا واړه چا لیدلي وو نو هغوی نه و لیدلي. عام طور ریډیو او عام طور سره ټی وی چلېده دا د چا په ذهن کې هم نه وه. دا خو په دې امریکا او بهر ملکونو کې دا ټیپونه ایجاد شوي وو. دې په هغه ټیپ ریکارډ کې کیسټ فټ کړی و په ترتیب سره او بټن یې بېواله نو چې زور بیا ورکړه بټن یې له تلاوت به شروع شو چې زور بیا ورکړه اذان به شروع شو. نو دا زنانه چې دوی ونیوله چې د دې سره ټیپ ریکارډ راووته وتښتېدله د هندوستان په لاره لاړله انډونیشیا ته ورسېده. هلته پې حکومت خبر شو هغې سره د خاوند ونیول او ورته وویل چې دا کار دې ولې کړی دی. وایي د دوه مقصدونو دپاره یو د پیسو دپاره او دویم د شهرت د پاره چې نوم پیدا کما چې زهرا فونه او زهرا فونه د مهدی علیه السلام مور ده او خلکو به ډېر عزت کو خلکو به کپڑو پورې لاسونه مګل چې برکت راته میلاو شي. نو هغه به جیل کې واچول لس کال په قید وخېجو. نو غرض مې دا دی چې مولا علي کردستاني د عراق نه راغلی دی ځکه خلک ورختا دي ستا په دې ملک کې جید جید علما شته دی په هر مذهب والا سره تکړه تکړه علما شته دی خو چا دا دعوه نه ده کړې چې موږ ړندو لسترګې ورکو یا کڼو له غوږونه ورکو دا چا نه دي ویلي. نو عزتمندو ډېر خلک به زموږ د دې خبرو سره موافق وي لږ خلک به شاید چې انکار وکړي. یو خبره دا ځای یاد ساتئ دا ځای چې ډېر بعضې ملګري به وایي چېره دا خبرې دې صحیح ونه کړلې او هغه خو دم کوي زر دا وایي چې دم کوي او قرآن وایي نور څه خبره ده او وایي پیسې هم نالي ولې پرې رد کوئ. ان شاء الله وخت به دا ثابته کی لږ وخت ډیر وخت نه لږ وخت پس په تاسو ټولو ته پته ولګي چې سړی ګڼکپو او په دې ګڼکپۍ کې ګیر شي. الحمدلله حسن بصری رحمت الله علیه ویلي دي فتنه چې راشي اول علما پیژني او جاهلان خلک پکې اول مبتلا شي بیا وروسته پیژني. علما اول پیژني هرې فتنې ته وردانګل نه پکار. نو ملا علي کردستاني یو سړی دی کټنګ کوي ویډیو کې داسې کوي چې ماشوم ته ووایي او اکثر ماشوم ته وایي وایي اورې که نه الله ووایه الله الله
دی وتوي بس صرف الله لفظ یو خو په نور خبرې نه کوي او وخت او تلاش پړقای او لګ لګ اوري هغه وتوي لګ لګ اوره مخکې نه اوري کنه نو لګ لګ اوري او دی وي الله اکبر باقیه خاص نشته دی نو ګوره دم بنو قران نه انکار نه کو من مسلمانان یو الحمدلله قران او حدیث باندې بزان د مو شرعي اسکار شته دي خو دمګرو پسې به نه ګرځو صحابه کرام دمګرو پسې نه ګرځیدل نه په تابعینو کې په دې سلور امامانو کې کم امام دم کړی دی کم ایمان د دې دین د خدمتونه چې کړی دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ولې د دین د خدمت د په مسایلو کړی دی په عقیده باندې کړی دی په درسونو یې کړی دی که په دمونو باندې کړی دی زما عزتمندو لږ په دې باندې سوچ وکړو دا خلک زموږ عقیدې خرابوي موږ ته هېڅ تکلیف نشته نه موږ دمګر یو نه زموږ کاروبار خرابیږي خو موږ سره دا غم دی چې ستاسو عقیدې خرابیږي نن ده پسې سبا به بل راوتئ او